السلام علیکم ورحمت الله. ګرانو ملګرو، امید ده چې تاسو به روغ او جوړ یې. ملګرو، نن در سره یو ویډیو شیر کوم په دې باره کې چې څنګه تاسو د یوټیوب ویډیو ډاونلوډ کولی شئ په MP3 او په ویډیو شکل کې، او هغه هم بغیر د څه سافټویر نه. د یوټیوب هر قسم ویډیو تاسو ډاونلوډ کولی شئ. نو شروع کولو نه مخکې زمونږ د یوټیوب چینل ابو مشال پروډکشن سبسکرایب کړئ او د ګونګري نشان ووهئ. ملګرو، د یوټیوب ویډیو ډاونلوډ کولو لپاره به بینه راشئ کروم ته. په دې کې به ولیکئ CC کنورټر. CC کنورټر به ولیکئ. ستاسو مخې ته به داسې دا کولاو شي www.clipconverter.cc. دا به کولاو کوئ. دا هم کولاو کړو. اوس به لاړ شئ خپل یوټیوب به کولاو کوئ. یوټیوب تاسو کولاو کړو. یوټیوب مثلا زه دا ویډیو ډاونلوډ کول غواړم. دا ویډیو شوه. د دې د ډاونلوډ کولو لپاره موږ به دا شیر بټن ووهو. شیر بټن چې دې ووهله، دلته راغی کاپي لینک. دا کاپي لینک به ووهو. د دې ویډیو لینک هر قسم ویډیو تاسو چې کومه ویډیو ډاونلوډ کول غواړئ د هغې به دا شیر بټن ووهئ. شیر بټن هم چې وواله، کاپي لینک داسې دا علامه به راشي، دا به ووهئ. دا بټن لینک د دې کاپي شو. واپس به لاړ شو خپل ګوګل ته. دلته مونږ به په دې باندې داسې زور کو. په دې داسې زور کو نو پیسټ به ووهو. ویډیو چې ده د ویډیو لینک د یوټیوب ویډیو لینک مونږ دلته پیسټ کو. اوس که تاسو غواړئ چې په MP3 کې ډاونلوډ کړم نو دلته به MP3 سلیکټ کړئ. MP3 به داسې ووهئ، او چې MP3 مو ووهله نو صحیح ده. که MP4 ویډیو شکل کې ډاونلوډ کوئ، AVI M4A ACC دا بره درې فایلونه چې دي، درې ټایپس دا فارمیټ، دا د آډیو دی او دا لاندینی د ویډیو دی، MP4 3GP AVI وغیره. نو مونږ غواړو چې دا په MP3 کې ډاونلوډ کو یا په MP4 کې. نو ډاونلوډ بټن به ووهئ. ډاونلوډ MP3 به ووهئ او بیا به ووهئ کنټینیو. ووهله، دا بل پیج کولاو شو. تاسو به واپس خپل پیج ته لاړ شئ. دا دی دلته راغلی او به ووهئ دلته سټارټ. چې سټارټ هم ووهو داسې به ستاسو ویډیو کنورټ شروع شي، ویډیو ډاونلوډ کېدل به شروع شي. بیا به دلته ستاسو راشي ډاونلوډ. د ډاونلوډ بټن ووهئ. ویډیو ډاونلوډ کېدل دا دی شروع شو او ما سره ډاونلوډ شو MP3 فایل. ملګرو، امید دی چې تاسو ویډیو به خوښه شوي او معلومات مو ترې حاصل کړي. په خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتئ. زمونږ د یو ځل بیا ته یادونه کوم چې زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. والسلام.